پدې روزه کې زمایي توندو یو عمل د دخم چې پدې باندې پروزه کې تاسو اهتمام سره عملو کې چې روزانه کم از کم 101 زل چې کم دی استغفار په ځان لازم کې استغفار وای ورځ کې چې سټم برابر ورشي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفار په ځان لازم کې د استغفار معنا سره الله نه بخنه غوښتل په الله باندې ځان بخل نو استغفار په کې کثرت سره وای الله رب العزت دې ټول امت زموږ استاذ د ټولو روزي عبادات نوافل او ذکر اذکار الله ټول په خپل دربار کې قبول منظور کړي واخره دعوان الحمدلله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوه المتين ويا راحم المساكين اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لامه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن امه محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين.